Grano que tenemos en el sector de Salamona, que la Faramati, en Andraman, que el diario se unió a la Hijiri, la Hijiri, سلام عليكم يا جماعة. شكرًا. إيش كدرهم؟ شتى؟ براي جوا. براي جوا درهم. منطقة شم شتى؟ هاو نادرين. ليش نحن نفكر إنك كمل إيش كا ميرا بوتر فما ويدم؟ كيش دارين؟ هیچ چیزی نداره که میسازم کاری داریم دیگه چیزی نداره ما اون نیست. اینا رو با اتفاق ما امیدیم پیلا خدمت هست صبیخ گاو ما نگاه میتونیم سال گاو نگاه نمیتونیم صبیخ کشت زراد میتونیم سال نمیتونیم اما نارا بخاطر که او نیست او خدا بخاطر چادر ما مای نست کشتم شتا نمیتونیم بیا کار شنه مشکلات مردم خیلی زیاد هست مردم مشکلات دارم دولت اینجا رسید گی نمیتنه با سو باق باشیم گاڑی میرا چی رقم خراب کنم؟ شلوش چې پریو دی اخو دلته غړو چې ملاره ووي
چې وټه دې ټول و مردم بسر جنگ خانه خود کشتن فرا کردن او زیر بیرون خانه ایشان رو قد خود کشیدن دیگه همه چیز ایش منده حتی هم گردیم سهیل دیگه ایش دقیقه ایل تمام چیش جایش منده جای مردم بسته جای مردم بسته تکه تکه شده اینجا مردم خورده اینجا مردم خورده اینجا مردم خورده جای مردم بسته جای مردم بسته خورده ایشان واز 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 این شایش منه مات کوم سره شکه یی د خور د غریب ناره دی واه مونږ شي دی ورته و شي هغه چې راشي هغه دی وس دی بی ولا ماجر راغله ماجر ها ته نه غچلری هم مسلمانان ماجر دی چې نه لری خو دی ماجر هغه څنګه فنان نه لری خو ماجر سر ساجي خان کا کا ورسه څنګه کښین کښین ولا لریږي چې څه فار ولا لریږي دا کچنیان مخ پټ کې دا مخ پټ کې کوچنیان مخ کوي مخ پټ کې کوچنیان دی ښه کوچنیان دی ښه تا که زه خو نو کوچنیان ګورم تخ په زور خو نه کوم نو چې په زور درته ته تا چې خان کاکا ته ورځه ته دی ښه ته دا ډاک شنه نه دا چا دی نه دا ورندای دا د کوستانګول څنګه وره لک ما کړه هغه زما قران شریف ګرځوي
کرار دو کرار لی تانگ دخواست پر ابسرا تو پرلو ال دو تانگ پر ابیار کرد تیروی را ابسرا کاتوی که دخواست ال اخرا دیکرا پر ابانی و خاطری پر ابشون و خاطری دلیش تانگو که بوده دار پلاستیک زنیست که دار پلاستیک ها نو دي سول ترجمان سول بيتا بلسي بواغوند سلام مسي سلام بخير سيد شادي كرايد سلام دبشيدي څه د خدای په زلوس په غوړو بيخي په ځای به دا په شدي دا په شدي خراب اول بلاد څنګه کیسه وچته دا غسولې څنګه کیسه وچه اول بلاد ټول سپیره په څه غاستي څه بیا دی دا یا سپیره دا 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 وا انا دواته نه لري دا دواته نه لري دا نه ونه لري بیا ته بل کوم لري ولا دا بغل تکوي کوي هغه کرا دا وات هاله برګم دې شي بول ورته کاش کړه بل بشا بل پر دی ول بده مریضان ډېر کم دي او نن د مریضان ډېر کار نه کېږي لږ محدود کسان به کار کوي واکسینې یو میاشت بعد د کار سربېره ودی راځئ کوچنیان دې واکسین ته راغلی یاست رانږدې کړئ دلته رانږدې شئ چې واکسین درکړو ګورې ګورې کوچنۍ بې واکسینه پاته نه شي ګوتې رنګ کوي ښه چې دا ګوتې یو کوچنۍ بې واکسینه پاته نه شي ګوتې چې دغه سو دا ګوتې رنګېږي چې هر کوچنۍ ته واکسین وروسته بیا یې ګوتې رنګېږي دروازه وتړئ لم سخې دروازه درسره وتړه هغه دروازه یاده همدا کوچنی نو بس نوم دی کوم واکسینونه تاسو په دې کلینیک کې تطبیق کوئ کوم واکسینونه دي د تورې غاړې دي د شرې دي دا څو دورې دا واکسین کیږي د تورې شرې دي دا په ممانی په پنځه دورې کیږي پنځه دورې کیږي چې ما چې د پیدایښ څخه بیا تر نه میاشتې پورې د پنځه دورې واکسین کیږي روزمره څو واکسین تقریبا څو واکسین د کوچنیانو تعداد وایي درته چې واکسین یې تقریبا هغه کاشکل نه کښې وځي بس روزمره تقریبا دا څه څه خطر لري دا کوچنۍ نه جوړوي تراول انجی دیگه کشتی مریض دی؟ هی تراول تراول تا گور انجی بی بشه بر دری وقت سار غرمو ما شام یه یوسف بوشا تا گولی هم دری وقت یوی ودانا تا دا کلوی پر چلور دانا جوری دی؟ تا بسی؟ تا بسی؟ دانا سمده گیر؟ نو دوام مرتو وقت کلا؟ دا بگویم چی تپر رو کلی؟ دا بگویم چی تپر رو کلی؟ دا د کلینیک روزمره راپور دی چې بس رسیږي.
دا سیس په کورو دا کورو باندې دا بمبارو کې دا خوتسي بلدلی طبعا دا الکترون ټکان برو کړ کدا غټ تیاری جټ تیاری راغلی بمبارو غټ غټ بمبارو جټ راکخ کی کیا هو واستا بیا رنګ کې راته ګوښه دا مند پوستا کی هغه تیار را و وشته شورا ته پوت د شورا و څه څو ورځې زیاد ته کوم ده څه فکر کوي تاسو په دې اقداس اتمن دا مرمۍ د غو د خارجان د ټانک مرمۍ وکبل مې نه بل شي یو یا مې نو نو دا کار دا الفان سم بیا پښتنو کې سیا څنګه ګولې او ولدا قدر ګولې نو ګولې ته بل شي درنسته خو دا غا غاړي ګولې نورم پیدا سوي دي باز باز نه چا بلې پاتې څو څو کسان د شیدان سره غوړه ده زما زره سره ټول څنګه دا ده په ټوټه کې باندې د دمور فرمولا باندې پریو چې ما دې ته شورا ورسول یو د دغه بغل ټول ورسول ا بار په خاور وخت سره خارجان را لږ دغه درې را ته واسته په تیار کې تاسو دې کوم ځای دې خوش دې کوم ځای دې ټپې دې کوم دا دغه د شام غاره ته پاتې د پټکان په جنگ کې شیلا ولکل دونه ولکل لږ بوسه په ځان ما ساجه خان کا کته راسه زما مو یو راسه خبرې کوي نو سکرا د ټکان په جنگ سره راغل د ټکان ځای راغل است ټکان سوي کې غربي سره راغل سوي کې غربي د کم ځای د سوي کې غربي خو هغه د شریع په نامه نه نیځه خو دا ځای په کاله راغل د ټکان څخه جنگ ته یو لښکې به کېږي چې دغه سره راغل کیو مخدوس جنگ د ټکان کې سي شي هم ولکل لرنو ټکان لرنو نالي لرنو شي دا کوچنی ضعیف دی د دې لپاره ما تا ته ولکه نه ویلم دا کچنه دا انل مسیاج خلا مریضان د مجهزل مرز له ولا د نیړ مګه ساده خپل کوم پښتک مر به رجل لري دا چا مرکزي پښتو ور ما چي دا دا ولا بلا کې په تا واکو تر اصل چې دا وای په کوم یې شي ور تا لاره څه کار کوي لاره دا پرک ته په خبره لا ولا کوم او تا دی نو خدغه سي موتاد او فنو موتاد دغه لک فلر موتاد دی وای دغه سړی بیا فلر پښتي ماتي دغه انجلۍ وای پښتي د فلر پښتي ماتي راس من مسیا غم من مسیا سبګه کړی دا دغه لای شي بو دغه بل ولر بیا سدور کال د زخه په کنه ناس ده زه په بختان یم یا کړی دی اړن دی دغه سترګې تام لري ما ته نشي کتل نکته پورتا که فرش که کسری نرازی. ترگی تا بچی نیست. ما تنها چی کسری خواهیم داشت. زای خاله تا وگر ات خاله تا وگر. دم ات وگر شال اس. فرین سعیش انجلی داد آلان جلی. ترگی خوش میاد تا وایی دیم. دست سام انجلی.